بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګران لیدونکو، ستاسو د روغتیا او سکلې په هیله د دې بیا ستاسو په خدمت کې يم. د یولسم ټولګي یولسم لوست ته تشریح کوم چې عنوان دی د محلولینو د کنګل کېدلو درجې ټیټېدل. د دې درس نه زموږ هدف څه دی؟ څه دی یعنی کوم موخه لپاره موږ دغه درس لولو؟ په دې چې پوه شو د کنګل کېدو درجه په محلولونو کې څه اغیزه لري او کوم محلول څومره درجه لري، او بل دا د کنګل کېدلو ارزښت د محلولونو زموږ په ژوند کې څه اغیزه لري، یعنی موږ په کوم بخش کې د محلولونو د کنګل کېدلو څخه استفاده کوو. په تیر درس کې ستاسو کې په یاد وي موږ د محلولونو د ایشیدو ټکي لوستلي وو. د کوم داسې نتیجه اخیستې وه چې کله د مولونو یعنی منحله مادې مقدار زیات وي نو هغه محلول به په سختي د ایشیدو راشي، یعنی څومره چې د منحله مادې مقدار زیات وي د ایشیدو ټکي هم همره لوړ دي. نن راځو د کنګل کېدو درجې باندې خبرې کوو چې په محلولونو کې څنګه د کنګل کېدو درجه ټیټېږي، نو په دې خبرې کوو. تشپیږي چې اوبه دغه عادي سطح د چې موږ ژوند کوو په دې ساحه کې صفر درجې سانتي ګرید کې په کنګل کېدو شروع کوي، پیل کوي. نو محلول بیا تفاوت کې موږ مخکې ویلي چې په ایشیدو باندې د محلول غلظت عمره اغیزه کوي، هغه عمره اغیزه د کنګل کېدو باندې هم کوي. موږ ویلو چې اوبه په سل درجو کې ایشیږي او په صفر درجو کې کنګل کېږي، خو اوس محلولونه چې څومره منحله مواد زیات وي د کنګل کېدو درجه یې ټیټه ده. د کنګل کېدو درجې د پیدا کولو لپاره یو رابطه شتون لري چې دلتا ټی اف مساوي کېږي کا ضرب د ام، چې دلتا ټی د تفاوت د تودوخې ښي، اف فریزنګ پوینټ یا د کنګل کېدو نقطه، کا د کاریسکوپیک ثابت. هر محلول ځان ته ځانګړی د کا قیمت یا کاریسکوپیک ثابت لري، او سی ام دلته غلظت د محلول دی مولر باندې. دلتا ټی اف مساوي کیږي د کا ضرب د سی ام، یا دلتا ټی اف مساوي کیږي د کا ضرب د سی ام کې غلظت په مولر ښودل شوی. او کچیرې دغه دواړه رابطې د غیر الکترولیت محلولونو لپاره په کار وړل کیږي، او کچیرې محلول الکترولیت وي لکه په تیرو درسونو کې چې موږ ویل د وانتخوف ذریع ورباندې اضافه کیږي، او په هغه تاسو پوه شوي چې موږ څنګه د وانتخوف ذریع محاسبه کوه. دا دوه رابطې بیا د الکترولیت محلولونو لپاره په کار وړل کیږي. کچیرې زه یو مثال ته استکار وکم چې د ګلوکو دوه مولره محلول په کومه درجه کنګل کیږي. د ګلوکو دوه مولره محلول هغه به زه ته استکار وکم. دلتا ټی اف د کنګل کېدو د درجې تفاوت موږ ته ښي، آی د وانتهوف ضریب دی، کا د کاریسکوپیک ثابت، او سی ام مولر غلظت دی. دلته هم سی ام د مولر غلظت. غواړم یو سوال یا مثال تاسو ته کار وکړم. سوال داسې دی چې
د ګلوکوز دوه مولره محلول، یعنی غلظت دوه مولره وي، په کومه درجه په کنګل کېدو پیل کوي؟ یو صفر. په دې مونږ محلول کې اوبه لرو او ګلوکوز لرو، نو د اوبو د کنګل کېدو پیل چې کېږي په صفر درجه سانتي ګرید کې کېږي. مونږ د دغه رابطې څخه استفاده کوو، دلتا تی ایف مساوي کېږي کا ضرب سی ایم. دلتا تی ایف مساوي کېږي د ګلوکوز د پاره د کاریسکوپیک کوم عدد چې دی هغه یو اشاریه اته شپږ دی، یعنی د کاریسکوپیک ثابت د ګلوکوز محلول لپاره یو اشاریه اته شپږ دی. نو دا قیمت دلته وضع کوو، یو اشاریه اته شپږ ضرب د دوه مولر، یعنی دلتا تی ایف مساوي کېږي درې اشاریه اووه دوه. دغه عدد مونږ ته لاسته راغی، خو دا عدد مونږ ته دا نه ښیي چې په دې درجه کې ګلوکوز په کنګل کېدو پیل وکړي. دغه فقط تفاوت دی، مونږ د دلتا تی لپاره لرو چې تی یو منفی تی دوه، مونږ لپاره تی دوه نامعلوم دی. تی دوه چې نامعلوم دی، داسې لیکو چې تی دوه مساوي کېږي تی یو منفی دلتا تی، یعنی تی دوه مساوي کېږي تیاو صفر درجه سانتی گرید ده، یعنی صفر درجه سانتی گرید منفی دلتا تی قیمت څومره وه؟ درې اشاریه اووه دوه. درې اشاریه اووه دوه، یعنی تی دوه مساوي کېږي د منفی درې اشاریه اووه دوه. کله چې مونږ دوه مولره محلول د ګلوکوز ولرو، نو مونږ په دې ثابت کړ چې کله د تودوخې درجه منفی درې اشاریه اووه دوه ته ورسیږي، نو دغه محلول به په کنګل کېدو پیل وکړي. ستاسې کتاب کې ځینې نور مثالونه هم شته، خو یو مثال کې د منحله ماده یا د محلول مالیکولي وزن غوښته دی. ستاسو کتاب اوویشتمه صفحه کې مثال راغلی دی چې د حل شوې مادې مالیکولي کتله په هغه محلول کې پیدا کړئ کوم چې 15.2 ګرامه حل شوې ماده په 100 ګرامه حل کوونکي کې د تودوخې په منفی 0.28 درجې سانتي ګرید کې کنګل شوې وي، او د کاریسکوپي قیمت یې کا یو اشاریه اته شپږ دی. مخکې دې چې زه دا سوال تاسو ته کار وکړم، مونږ دلته رابطه لرو، دلته پی ایف مساوي کېږي کا ضرب د سی ایم. دلته مالیکولي کتله څنګه محاسبه کولی شو؟ دلته تی ایف لرو کا ضرب د دغه سی ایم، یعنی مونږ د مولال محلولونو لپاره چې کوم فرمول درلوده چې مولال غلظت مساوي کېده مولر مقدار د مادې ضرب د زرو ضرب د مولال تقسیم پر ام زبر او مالیکولي کتله. دلته فقط دغه مالیکولي کتله نامعلومه ده، نو ده مونږ کولی شو محاسبه کړو. د دغه سی ایم په ځای د دغه قیمت لیکم زه، یعنی ام ضرب د زرو ضرب د مولال تقسیم پر ام زبر ضرب د مالیکولي کتله. مونږ د دغه مالیکولي کتلې د محاسبه کولو لپاره داسې لیکلی شو د ریاضي کې محاسباتو نه وروسته چې ام مساوي کېږي کا ضرب د ام ضرب د زرو ضرب د مولال تقسیم پر ام زبر ضرب د دلتا تی ایف. په دغه فرمول باندې مونږ هغه مثال حل کولی شو. په مثال کې راغلی و چې مقدار د مادې چې مونږ ته راکړل شوی وه 15.2، یعنی ام
پنځه اشاریه دوه و کا مساوي کړي یو اشاریه اته شپږ او ام زبر محلل سل ګرامه وه او دلتا تی اف صفر اشاریه دوه اته وه. دغه قیمتونه چې دلته وضعه کړو مساوي کېږي. د کاریسکوپي قیمت دی یو اشاریه اته شپږ ضرب د ام مقدار د کتلې دی پنځه اشاریه یو دوه ضرب د زرو تقسیم پر ام زبر سل دی ضرب د صفر اشاریه اته ویشت. دغه مقدار چې مونږ ضرب تقسیم په مخرج کړو نو مالیکولي کتله پیدا شي درې سوه څلوېښت. د محلولونو د کنګل کېدو د درجې ټیټېدلو په اړه تاسې پوهېږئ کله چې ژمی کې هوا یخه شي نو ځینې موټر فابریکې ماشینونه دا یخ وي یعنی تخریبیږي. نو په دې خاطر چې هغه ماشینونه یخ ونه ولي تاسې که اورېدلي د یخ ضد یا د کنګل کېدو ضد اوبه انتي فریز ورته وایي موټروانان اخلي او موټر کې اچوي هغه د کنګل کېدو درجه تقریبا او منفي اوش درجو ته ټیټوي. یا ځینې وخت تاسو لیدلي چې په سرکونو کې مالګه اچوي مالګه دلته چون واوره ده محلول جوړي او د کنګل کېدو درجه ټیټیږي یخ ویلې کېږي او لاره صفه کېږي. دلته دوه خاصیت نور هم ده په سرکونو کې تاسې فکر وکړئ چې دغه سرک دی د پاسه پې واوره شوې او دغه واوره کنګل شوې یخ وهلې ده چون د تودوخې درجه ټیټه ده. کله چې مالګه پیا اچوي یا سودیم کلورایډ پیا اچوي دلته د واورې او هوا ترمنځ یو عایق هم جوړوي چې هوا سړه ده ځمکه ګرمه او دغه مالګه چې اچوي عایق جوړوي چې دغه سړه هوا په کنګل باندې نور تاثیر ونه کړي چې کلک نشي. نو په دې خاطر د ځمکې توده هوا تودوالی دغه کنګل باندې تاثیر کوي هغه ویلې کېږي یوه خبره او بل استکاک تولیدوي. کله چې مالګه په سرک کې اچوي په یخ باندې یا په کنګل باندې استکاک تولیدوي دغه استکاک هم تودوخه تولیدوي. کله چې موټر مسیر کې حرکت کوي نو کنګل په ویلې کېدو شروع کوي. خدای دې وکړي چې د دې درس نه مو څه زده کړي وي. تاسې د کورنۍ دندې دپاره که چیرې مونږ درې مولره کورنۍ دنده ولیکئ که د مالګې درې مولره محلول ولرو په کومه درجه کې په کنګل کېدو پیل کوي. د کا قیمت هم دی یو اشاریه اته شپږ. ستاسې د توجه نه نړۍ مننه. کوشش وکړئ زموږ درسونه په ښه غور سره ولولئ وی ګورئ کوم مشکل چې وای ستاسې هغه یادداشت کوي مونږ ستاسې په چوپړ کې یو حتماً به ستاسې مشکلات حل کېږي. ستاسې روغتیا او سوکالۍ په هیله. الله مان شه. د خدای په امان.